بسم الله الرحمن الرحيم راجو بیا پاور پوینت دا مثال باندې پرون کار وکړ حساب مو خلاص کړ نن دا یو بل مثال باندې کار کوم اول ترانزیکشن دې موږ سره صحیح شو دا انالایز کو جرنل کې چو ریکارډ کوي بیا دا انرستا پوسټ کوي لیجر کې او انرستا ٹرائل بیلنس شروع اول ہم نے سیگور ہوتا لکھلی دی حسن سٹارٹ بزنس ود کیش آر ایس یو لگ روپے کیش ڈیبٹ کیپیٹل حسن کریڈٹ صحیح شو مرچنڈائز پرچیز فور کیش آر ایس یو لگ زرا مرچنڈائز پرچیز ڈیبٹ کیش کریڈٹ مرچنڈائز پرچیز آن اکاؤنٹ فرام سرور ویلڈ آر ایس ات زرا سبجیکٹ ٹو 10% ریٹ ڈسکاؤنٹ مرچنڈائزم چی شے پر واغسلو دا سرور نا قرض باندے دا لس دا تزر ہو چی بدے کی لس بیسا دا منتا ڈسکاؤنٹ را نو دا مرچنڈائز چی دی چی منگا پر قرض باندے غسی دا تزر ہو دا دے بٹ کی خبر پوش بے کرو او بیاد دے حساب چی کو دا لس بیسا دا نا کمی گی اتزر نا چی لس بیسا دا کم کی سو روپی کی گی اما اپا پیسی بڑا بیٹھ کے ورے سے خبر مانے او اکاؤنٹ زمین چھے اکاؤنٹ پیبل لے سرور تا آغاز کی گی مرچنڈائز مرچنڈائز ڈیبٹ شو مرچنڈائز ڈیبٹ شو اکاؤنٹ پیبل کریڈٹ شو مرچنڈائز ڈیبٹ شو دا تزر روپوی نلس فیصد کم کا 800 روپی چھے گی آو ڈیبٹ کیا آو ڈیبٹ کیا مکمہ ڈیبٹ کیا او کمائے کنا تا کہ نویلی چی لس فیسا ڈسکاؤنٹ ایدر کرائی تا او لس فیسا ڈسکاؤنٹ ہوا کریڈٹ کیا نلی کی دکھا چی ایدار نا بتے کمائے تا تا ما ہوئے لی چی لس در روپے ایدر کمپیوٹر صحیح دا لس در روپے خرصو متا تا پینز فیسا ڈسکاؤنٹ نو تو ما تا پورے لس در روپے لاتی تی پینز فیسا تا کمائے راکی رہا چنگا بکے او ڈسکاؤنٹ کمائے کنا کمائے تینا خوش پہ خبر مان دا چی شے کری دی دا مونگ تا ڈسکاؤنٹ را کرے دے دا ڈسکاؤنٹ ریسیو دے او چی بل جاتا دا ڈسکاؤنٹ را کیا ڈسکاؤنٹ آلاو شو اس رازی ٹرانزیکشن تشویش ہوئے دے سر تا سو دو گولے دا بل پرچیز مشینری فور کیش سلوی زرا سنگ کی گی دا کیش بند دیواز کیش کے کریڈٹ شا اول ڈیبٹ ہوئے مشینری ڈیبٹ مشینری کیش ڈبل بتو ہے فرنیچر پرچیز فور دا آفس کاسٹنگ لیس ذرا ڈیبٹ کیش کریڈٹ خبر خلاص سول مرچنڈائز ٹو علی فور آر ایس فور کیش آر ایس فار لیس ذرا بتو ہے مرچنڈائز چکن کی آگا با کریڈٹ کیش ڈیبٹ سیلز کریڈٹ کیش ڈیبٹ سیلز کریڈٹ چی مرچنڈائز دیکھا ڈبل تو ہے سولڈ مرچنڈائز ان اکاؤنٹ ٹو علی آر ایس وقت ذرا سیلز کریڈٹ پیسو بان ما قرض بانیم چاہتے ہی سامان خرص کو علی چی شو آر ڈیبیٹ شو ان کے چیلی سی بل ہے وہ مرچنڈائز چی دی آر کریڈٹ شو اکاؤنٹ رسیو ول علی ڈیبٹ خبر پوش ہوئے اور مرچنڈائز چیز منگا سیلز دیدہ چی شو کریڈٹ پوچھ پا خبر سیلس مند چی شو کو دو مرچنڈائز مند کنا نو خدا کریڈٹ لاڈ ونا تاکہ پا مقابل کی اکانٹ ریسی بل مند سوک دے علی دے تاکہ ڈیبٹ شو صحیح شو بل لکلی دی ریسیف فرام علی اما علی شپاق زر روپے چھو علی اتا زر رو سلور زر رو تا سو روپے اور ڈسکاؤنٹ الاؤڈ آر ایس دو سو روپے دو سو روپے ڈسکاؤنٹ ہوتا ورکو اور سلور زر رو تا سو روپے مند راکے چی شا ڈیبٹ کی گئی چی کریڈٹ کی گئی تو ہے شفیلہ تو بخبر ہاں او شل دو سو روپے ڈسکاؤنٹ ہم ڈیبٹ پوچھ میں خبر پانے دام ڈیبٹ شو او اکاؤنٹ ریسیولز میں چی شو چی علیو کریڈٹ شو آفرین بل پیڈ ٹو سرور آر ایس شپاک زرو سوا ڈسکاؤنٹ ریسیو آر ایس دری سو روپے سرور نو پہ چھ مونگ بانے سو روپے وے خود وہ زر روپے نو دے گور سرور مونگ بانے اتا زر روپے دے انتا گورے
اتزر روپی دی اتزر انچی لس فیصد او باسه وزر پاتی که گزمان پخیل گورلتا زیری کما اتزر اتزر روپی زر بی لاس تقسیم سل سو روپی که گی زر روپی گی اتزر روپی که گزمان سایش با نو در اتزر انچی لس فیصد او باسه پاقی که نده شپاک زراو و سو روپی من آقا کلی سو کلی پیدم کلی سر روتا دری سو روپی دسکاونت من تراک خبر پوشی نو داره ترانیشن سنگ ریکار کوتا ما تو سو و زراو شپاک سو روپی کش کردیت نا کش کار روپی کش کنیه که کارتم پیسی وقت دیت آقا کردیت آقا Cash predator, paid server, was responsible for the address server. Let's check out the debit. Account payable, which is among the server, that's the issue. Debit should come. Debit should come. That was a credit issue. Our all the chief issues among the account, sort of way. Account payable, that was a shoe. The paid of credit, sir. What the richter? Paid of credit. Oh, and this way. The that was among the lard. Haber a push way. The lard, Luna. Say sure. No account payable among the chief issue. Debit issue. Our cash, our discount receipt issue. Credit issue. Well, good liquidity. Paid expense paid zero rupee shi nahi rent shu shpak zero rupee wages shu aw dua zero rupee salary shu abake aw miscellaneous expenses zero zero rupee nutsa chal kao munga rent expense debit wages expense debit salary expense debit aw miscellaneous expense debit aw cash dar mukabal sahi shwa da ko ki wali ya ali kamay dal ta ko tashil kadi milta this the work نو اول ترانزیشن دسیو چې موږ یو بزنس شروع کوو یو لکه په باندې زمونږ کیش ډیبټ کیږي او کیپیټل مس کیږي کریډټ کیږي او رچا کیپیټل ته اسن کیپیټل له ګوري کاری ته کنه بل ترانزیشن موږ ویلو چې مرچندایز پرچیز فور کیش ار اس یو لسه روپې صحیح شو مرچندایز ډیبټ کیش کریډټ ته ور مرچندایز یا چې موږ پرچیز دی هغه ډیبټ او کیش کیږي کریډټ شو کیږي بل لیکلی دي چې مرچندایز پرچیز ان اکاونټ فرام سرور ویلو ار اس 7000 روپې صحیح شو او لس فیصد ڈسکاؤنٹ شو نو مرچنڈائز کو منگا ما بیا پرچیز ڈیبٹ شو صحیح شو او اکاؤنٹ پیبل زمنگا سکی گی کریڈٹ کی بگل تا سو برا پرچیز ڈیبٹ شو اکاؤنٹ پیبل چا دا پارا سرور دا پردا شو نو دا 100 روپے شو اکاؤنٹ پیبل لے 8000 مزر بلس کی تقسیم بسل کی سو با سو شو 8000 دو 8000 نو جی 8000 کم کی سو بات کی گی وزر 200 روپے دا منگا نے اکاؤنٹ پیبل شو بلګور تل کری پرچیز مشینری فور کیش ار اس 7000 روپے مشینری ڈیبٹ پرچیز اف مشینری ڈیبٹ صحیح شو او کیش منگا کریڈٹ تو سورا مشینری ڈیبٹ چې موږ پرچیز کړې او کیش منگا کریڈٹ بل فرنیچر پرچیز فور افس کاسٹنگ ار اس 1000 روپے فرنیچر پرچیز صحیح شو ڈیبٹ او کیش منگا کریڈٹ ګور فرنیچر بیا څه شو دا ڈیبٹ کیږي او کیش منگا کریڈٹ شو لزر روپی ول مونږ خدي هو کو سامان خرڅ سول مشينري تو علي فور کیش سول لزر روپی ارس سول لزر روپی نو کله چې مرچندایز مونږ خرڅو زمونږ سیلز انکریز کیږي کنه نو خبر پوه شو نو لز سول لزر روپی زمونږ کیش ډیبټ کیږي او سیلز هم کریډټ کیږي نو تاسو ګورئ کیش ډیبټ شو سیلز زمونږ کریډټ شو په همدې شکل باندې په قرض باندې کله خرڅ کو صحیح شو نزمنګه هغه اکاؤنٹ ریسیویبل ڈیبٹ کیږي او سیلز زمنګه کریډټ کیږي اکاؤنٹ ریسیویبل ڈیبٹ او سیلز زمنګه کریډټ شو په همدې شکل باندې کچېری مونږه ریسیو فرام علي چې پیسې ریسیو کوو زمنګه نو 8000 سلور 8000 روپے کیش زمنګه ڈیبٹ شو او ڈسکاؤنٹ الاؤڈ چې دا ڈیبٹ شو ځکه چې مونږه ڈسکاؤنٹ ورکو ڈیبٹ کوو مونږه دا مو شي خبر باندې او داغه په مقابل کې اکاؤنٹ ریسیویبل زمنګه کیږي کریډټ کی کمی دلته سو ګوره کیش ڈیبٹ شو ڈسکاؤنٹ ڈیبٹ شو اکاؤنٹ ریسیویبل چې علی زمنګا دا کریډټ شو په همدې شکل باندې بل لیکلی دي پی ټو سرور شپږ زره وسو روپې او ڈسکاؤنٹ ریسیو دونه نو چې کله مو چاته پیډ کو کنه نو کیش زمون کمی کنه کمی او اکاؤنٹ پیبل زمنګا
debit key. Account payable zamung debit shu cash credit shu or discount receive credit shu. Tar kaso kora account payable zamung da server sa debit shu 1000 rupay cash re pushpak zaro 1000 rupay da debit credit shu or discount che shu. Chakala mung discount receive kau da credit side carry kunga. Aur chakala mung chad discount allow kau agar debit side. Da zan sara umumi yaad kai. Well, expense paid. Gora da total expense mung sa kau. Debit ko cash credit ko gora tarikili rent expense debit wages expense debit salary expense debit miscellaneous expense debit udaro mukhabir ki cash dunga credit sahi shwa khabar push hui da wo su ko dilta excel kiya hoga na record ko journal ke accounting cycle format ना आ रहा सको दम दो ये वाला कॉपी हुआ सम सही शुभ क्रिएट अ कॉपी और मूव टू द एंड में हो गए द लीजर हम कॉपी हुआ सु क्रिएट अ कॉपी एंड मूव टू द एंड सही शुभ अगर ट्राई बैलेंस हम सको कॉपी हुआ सम क्रिएट अ कॉपी और मूव टू the end ha dil tawar dwayam journal dwayam ledger aur dwayam trial balance aga awal khabar khatam shu total transaction khatam ho sarad jadi debit aur credit balance as khabar khalas shu tarikh mein usse ko tarikh no se khair khatam ho gaya razu dil tawar se bola farz misal awal awal june bande asan business start ko hua wala rupaye bande sahi shu अवल दो जून बांधे सही शुभ चकला हसन बिजनेस स्टार्ट की केस मंगे डेबिट की सही शुभ आव कैपिटल द चार कैपिटल ची हसन दे आवश्यक की क्रेडिट की न्यू लोग रुपए जमंगा डेबिट हुए और दागा पंप काबल की जमंगे लोग रुपए कैपिटल से शो क्रेडिट शो बिया बांधे शकल बांधे द्वयम जून बांधे खबर पूछ हुए द्वयम जून बांधे ची शेली मर्चेंडाइज परचेज फॉर कैश आरएस ये वो लेजर पे मर्चेंडाइज डेबिट सही शुभम मर्द परचेज ऑफ या परचेज हम तना निकले शे ऑफ चीज़ मर्चेंडाइज मर्चेंडाइज सही शुभम दा डेबिट शुरू पे ये वो लज़र पे ये वो लज़र हाँ और दागा पे मुकाबले किस में शेष हो कैश हो कम शु क्रेडिट शु सही शुभम क्यों हाँ दादे पुदे बल मर्चेंडाइज परचेज ऑन अकाउंट सही शुभम अतः जरूर पे मुझे मर्चेंडाइज परचेज पे नो मर्चेंडाइज मंगा डेबिट की और अकाउंट पेबल जमुन से की क्रेडिट की नो दल तो तरी को मर्चेंडाइज परचेज शु अकाम बने द्वयम दो द्रयम दो जून बने सही शुभ दल तरी को मुझे ब्याज मंगा परचेज ऑफ मर्चेंडाइज दाज मंगा डेबिट की 100 रुपए डेबिट की अतः रुपए डेबिट की डिस्काउंट दाग के मुकाबले की कदर से डायरेक्ट मुतवली की मसलन वो जरा 200 रुपए मुश्किल नहीं रहे खबर को शुरू जरा 200 रुपए जक दा जर गो मुंगा अतः जरा खाली कैश हो जक ब्याज पर डिस्काउंट सर सके के नो जर फन कोई शो यो दा नो लक वो जरा 10 रुपए का ना सेक्शन और डिस्काउंट शुभ के डिस्काउंट रिसीव दिस इन कॉलेज पे के और डायरेक्ट चाहे की खराज बल दाग के मुकाबले की अकाउंट पेबल छे शुरू बने अकाउंट पेबल जमुन क्रेडिट 100 रुपए वो जरा 200 रुपए दल तक बोला कदा शे तो बोली के वो कौन लिखे दा मुहिम ना दा दल दशी दामों का डिस्काउंट अगर विस्तार देता सो तबे दा शे को तो बोली के कौन लिखे फर्क मत कहा सही शुभ चीज़ जरूर बिके उसान से हिसाब के लाभ को आगे कवे बिके बल मुंसर शेरी बल लिखे दिशे हाँ परचेज मशीनरी फॉर कैश आरएस सभी अदर पे मशीनरी डेबिट और कैश क्रेडिट हाँ परचेज ऑफ मशीनरी सही शुभ डेबिट 100 रुपए शुभ सभी अदर पे क्या आओ दाव के मुकाबले की कैश जमुना शेषु क्रेडिट 100 रुपए सभी अदर पे दाव मशीनरी डेबिट और कैश जमुन से की
کړی شو پکې صحیح شو بل هغه خبره بل چې لیکلی ښه بل فرنیچر پرچیزډ ښه پرچیز اف فرنیچر ډیبټ او لس روپې کې چې مونږه کړی صحیح شو په پنځم د جون باندې زمونږه پرچیز اف چی شي مشینری چی و فرنیچر فرنیچر پرچیز صحیح شو فرنیچر پرچیز څو روپې وي اس موږ داس دی لس روپې دا ډیبټ شو دا په مقابل کې زمونږه کیش کریډټ شو صحیح شو داس دی خو نه کوي دا څو غره څه شو فرنیچر ډیبټ شو زمونږه او کیش زمونږه کریډټ شو بګي صحیح شو دلته اوس بدلتا پرچیز دی بګي او دلته پرچیز دی بګي دلته مشینری دی دلته فرنیچر دی دا څه کدی هغه ته وګورې دلته دلته وګوره مرچنډایز پرچیز شو مرچنډایز پرچیز دا پرچیز هغه کې راځي صحیح شو کاونټر بی او که چیرې مشینری راغی به کې بیا مشکل نشته مشینری باندې کې دلته وګوره فرنیچر دی فرنیچر باندې صحیح شو سولډ مرچنډایز ټو اری فور کیش ار اس ور لزر روپے کیش ڈیبٹ او سیلز کریډټ صحیح شو راځم دلته ځلې کما دیږي کې د شپږم د جون باندې صحیح شو کیش زمونږ ډیبټ شو او سیلز زمونږ چې شو کریډټ شو 100 روپے سر لزر روپے سر لزر کنه بیا وداستې سور لزر روپے سور لزر روپے سول مرچنڈائز ان اکاؤنٹ ٹو علی صحیح ده نو څنګه کو اکاؤنٹ ریسیویبل ڈیبٹ او سیلز کریډٹ بیا کوم دی کنه ودا استې دي نو څه چل کو لږ سر راغا نه انزرټ کو انزرټ را انزرټ را اندا دوړ مې بیا کاپی کړو دې سي خدا د مې چی د سیلز پیج اندر کوي سم او دا مون دې شي نه دې شي دغړ راغان می کاپی کړی صحیح شو او به څه چالو کو پیسټ نه کړی او دا به ختم انزرټ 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 په صورت نو دا د پرېدل د بلار شو اوس راځو بل ترانزیشن شې دي د پرفیکټ څنګه سګي ها مرچنډایز اکاؤنٹ ریسیویبل ډیبټ او مرچنډایز سیلز کریډټ صحیح شو تر ازم دي کوم پیږي او ووم د جون باندې ووم په جون باندې شو اکاؤنٹ ریسیویبل صحیح شو دا ډیبټ شو په ډیبټ شو شپږ زره روپۍ ښه عمر کې یو صحیح ویلې او سیلز زموږ چې شو دا کریډټ شو 100 روپۍ شپږ زره روپۍ دا رنګ بل ګوره لیکلي دي چې ریسیو فرام علي کیش ډیبټ شو ډسکاونټ الاوډ ډیبټ شو اکاونټ ریسیویبل کریډټ شو صحیح شو ځکه ریسیو پیسې ریسیو کړې دلته راځم کوم چې اتم د جون باندې صحیح شو کیش ډیبټ شو او ډسکاونټ نه دی ډسکاونټ الاوډ دی چیو ریسیو نه ډسکاونټ الاوډ څه کوم چې درکو دا ډیبټ کیږي همیشه او دا په مقابل کې څنګه اکاونټ ریسیویبل ریسیویبل چې کیږي کریډټ کیږي ځکه پیسې په خپل وخت قرض وي ریسیو هم کړی پیسې کنه نو اتزر او سلور در اتا سوا او دو سوا دلته سړي کم چې سلور زر او اتا سوا او بیا دو سوا روپې ټوټل 100 روپې کیږي ډسکاونټ اکاونټ ریسیو 5000 روپې اکاونټ ریسیو 5000 روپې کریډټ کیږي همدارنګه پی ټو سرور دا راغلی باندې نور مکس نه سزیات کې دلته بس دا غو ترانزیشن نوري دي چې دا کوم ریکارډ کو بګي ښه کوم ځکه کې حساب پات کړی دی څنګه دسه دا یو لږ یو ور سایټ لزر یو لک صحیح ده یو لزر دو زر او زر او پینځه سو او زر دو سو سلو سلوی سر سلوی سر لزر لزر
سوال زر سوال زر شپاڑ زر شپاڑ زر او بل سو دی سلو زر سو بسو پین او پینز زر یو شی سنگا ندی دا والی آلت مساوی تو رکی کی دیشی مدل تم آلت مساوی تو بی او سیشو ایسا جمشوی نو سی سیش ما بل زر آزم دل تلی کم چیرو را پا نهم دا جون بانده نهم دا جون بانده چی شوی دی نهم دا جون بانده پی تو سرور شپاک زر و سو روپیم پیٹ کردی دی او دری سو روپیم ڈسکاؤنٹ سیو کردی دی سیشوان نو پیٹ تو سرور چکل اکھوں گا اکاؤنٹ پیبل چکل اکھوں گا نیدی غچی کی گی ڈیبٹ کی گی کنن نا اکاؤنٹ لگا پیسی مونگ نزی کنن پیسی کرد کی گی اکاؤنٹ پیبل چی گی زمونگا ڈیبٹ کی گی نو زر تلی کم چی اکاؤنٹ پیبل زمونگا اکاؤنٹ پیبل چی مونگا اگر ڈیبٹ شو زمونگا شپاک زر و سو روپی یاو سیشوان او دری سو روپے ہم ڈسکاؤنٹ مونگا ریسیف کھڑا رہے سائی دا ڈسکاؤنٹ او داخل مقابل کی چھے زمانگا کمی گی کیشن ڈسکاؤنٹ ریسیف نو داخل مقابل کی مونگی چھے اکڑو کیشن اسنگا چل لے نو دل دچھے کی کی زمانگا اکاؤنٹ پیبل زمانگا ڈیبیٹ شو سائی شوا یہ دخصہ برک اکاؤنٹ ڈیبیٹ کی گی نا آگا دا کیش ہو دا گا اکاؤنٹ پیبل زمانگا ڈیویٹ شو سو روپے ڈیویٹ شو وزر روپے صحیح شو پورا بیلی کی دلتا مانگا نمبر غلط ہوگی کا دا وزر روپے ڈیویٹ شو دا گا پر مقابل کی زمانگا کیش اور ڈسکاؤنٹ چیش ہے ریسیوڈ ڈسکاؤنٹ ریسیو زکا دا ہمیشہ کریڈ کی کرنو دا دوارا سو شو شپک زر وزر روپے یو کریڈ شو اور دری سو روپے بل کریڈ شو صحیح شو دسلے بیار آزم دلتا دا گا یادونا نیروگان نو انزرٹ کو خواه پا لسم دو چیشی جون بانده پا لسم دو جون بانده بیا چیه گوشو پورا اکسپینس هم کردی رینٹ اکسپینس دی ویجز اکسپینس دی سایشو سیلری اکسپینس دی او میسلینیس اکسپینس دی خواه اوغا طول سکی گی ڈیبت کی گی رینٹ اکسپینس شو بکی سایشو ویجز اکسپینس شو بکی او سیلری اکسپینس شو بکی مسارا او بل چیه شو بکی خواه بل مونگ سارا مسلینیس ایکسپینسز شو پکے مونگ سارا صحیح شوا دا ٹول چیئے شو ڈیبیٹ شو داگا پو مقابل کی مونگنا کیش زمون سکی گی کریڈ کی داول زر روپے ہو صحیح شوا داول شپاک سو روپے ہو داول دو زر روپے ہو اور داول سرور سو روپے ہو اللہ سے دیکھا نا غلط ہے اس خودا اس تھی خواد زر روپے شپاک سو دو زر اور سرور سو سو روپے کی ٹھولے دا درے زر سلور زر روپے کی سلور زر کی نل دا کیش سلور زر روپے مکسکو کریڈ کو جیجا کریڈ کو نوز بل خیر سر دا ہم آلٹ مساوی ٹھول جمع کو دسے او دا ہم آلٹ مساوی ٹھول جمع کو جنوں گی حساب کتاب صحیح چی دا ہم تکل اگر آکی ڈسکاؤنٹ گئے چی کل ہمونگا ڈسکاؤنٹ رسیف کو خبر کو شاہ کریڈٹ کی لکھ گئی او چی مونگ تا سوک ڈسکاؤنٹ را گئی خبر کوئی شوی او آفرین چکلا مونگ چاہتا ڈسکاؤنٹ رکھو اگر تا ڈسکاؤنٹ الاؤڈ ویل کی گئی اگر مونگ ڈیبٹ کی لکھ گئی اصلا مونگ ایکسپینس تا مونگ تا انکام ہوندی بے ڈیبٹ کی لکھ گئی او صحیح شنو سو گرزم ڈیویڈ سید او کریڈ سید وارا یو شیدی او تاو ریکارڈنگ ان جرنا خیر سر سبا تا با لیجر بانے کارو کو او ٹرائل بیلنس میں کلاس کو زکر چیدا شیوشی لیجر بے آسانا دے او ٹرائل بیلنس میں آسانا دے